من جاءه الموت وهو يطلب العلم ليحيي به الإسلام فبينه وبين النبيين درجة واحدة في الجنة. أما بعد، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بعدد كل معلوم لك. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بعدد كل معلوم لك. جماعت اسلام، عزت مندو مومنان و مسلمانان رورو، نہ اللہ رب الجلال جل جلالہ بندگانو، نہ سرور کونین احمد مجتبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عاشقانو، امتیانو، پتنگانو، غلامانو، اللہ رب الجلال جل جلالہ منگو تاسی مسلمانان پیدا کریو، او دا مسلمانے دا دلیل پا دے خبر دے دا ایمان پا اجزاؤ کے یو جزدا ہندے کہ کم قرآن پاک نبی پاک صاحب الاولاق احمد مجتبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پذات بابرکات نازل شوے دے. اغبانے زمونگ استاسو ایمان دے عقیدہ دا صدا قرآن پاک حقیقت کے دا اللہ لجانبہ بجناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نازل دے. دا یو ډیر لوی قانون دے، یو ډیر لوی آئین دے. دا مسلمان دا دی دنیا دا جن تیرولو او پا دی جن کی دا خوشحالی حاصلولو دا پارا او دا اغی لوی جن چا اغا دا آخرت جن دے دا اغی جن دا خوشحالی حاصلولو دا پارا مسلمانان دا دے قرآن سر اخپل لگو ساتی، دا دے سرمینہ کئی، پا دے بانے عمل کئی، لپارا دا دی چدار انسان دا حق لارے کہ پکم لار بانے انسان خپل رب تا نزدیکت کول واری، دا رب العزال دا قرب حاصل اولو دا پارا دا یولی سبب دے. امام احمد بن حنبل رحمت اللہ تعالی علیہ دوی اللہ رب الجلال جل جلالہ یو کم سل کرتا بخوب کی لیدے رہو، او بیرڑ کی دارزو تمناولا رلا کدازل ہم
ما دا رب لازال دیدارو کو نزد عرض کم سے اے پروردگار عالما، اے دسمک و دا اسمان مالکا، تا خو انسان خپل محبت لا پیدا کرے او دا ہر انسان کوشش داوی چې زه خپل رب ته نږدې شمه، رب ما ته هغه عمل وښایه په کوم عمل باندې چې انسان تا ته ډېر در نږدې کېږي. یو ځل بیا هم دوی ته په خوب کې د الله جل جلاله دیدار نصیب شو او تپوس یې ترنه وکړو چې یا الله زما د زړه په کوم کې او زما د زړه په کور کې چې زما یو ارزو ده تا ته معلومه ده، رب العزال زه د هغې مسلې حل کول غواړم او په دې ځان پوهه کول غواړم چې رب تا ته انسان نزدېکت کول غواړي دی دې څه کوي. د الله رب الجلال جل جلاله د نور پیغام مرادی کہ اے بما بندہ کم انسان سے دا غواړي چې خپل رب ته نزدېکت کول غواړم دے دې هغه قرآن وایي چې کوم قرآن ما د مدینې منورې په جانان نازل کړی دی، د هغه قرآن تلاوت دی کوي د به زما دربار ترورو نږدې کېږي. یو شاعر وایي که عمل عمل دیوی پکڑ قرآن ستارے زمک پرید چندا پورت اسمان ستارے چور دیر دی خزر د خالد غوری خالد بن ولی شجہان ستادے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا دور نوڑان دی کلمت سے دمکی معظمی کفارو یا دمکی معظمین مشرکینو فمیدان جنگ کی فتح و اختلاع یا بیہود فتح و اختلاع یعنی غیر مذہب بفتح و اختلاع پیوب القبیلی باندی نسوال بے کول بزدن دی جنگ او دی میدان فتح د مدینی منوری د جانان پا خاطر باندې غواړم ولما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين او بیا چې هر کله جناب محمد رسول الله دوی لراغه نو دوی پیژندل چې دا قوم اولاده دوی پیژندل چې دا هغه قوم اولاده کفرو به نو په دې کفر اختیار کو د نبوت نے انکار وکړ نو رب لا زال فرمایل سیاح هغه خلق وي چې د په وسیلو په خاطر به مګټه غوښتله حاجی او یا اوس چې رسول الله داغه د رسالت نه انکار کوي نو رب فرمایل فلعنة الله علی الکافرین لعنت دی دا اللہ رب الجلال په هغه خلکو باندې چې کافران دي ناشکر دي هغه خلکو به د مدینې منورې د جانان په خاطر ګټه غوښتله
او د بدر په میدان کې 314 کسان صحابه کرام ولاري او دا 314 وړ کسان چې دا د قرآن حافظان دي جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم درخواست کی رب لا دال مقابل کے مخالفین پہ 1000 گو دی 10,000 نے امتادات سیوارے ما چکم گلنا او دا بدر میدان ترا وستلی دی اگر 314 لستی نو دیو دلسو کی رب لا يزال کتب دنیا کے خپل نم جوندے کول غاری او دا قرآن دا درس و تدریس باقی زندہ پاتے کول غاری رب لا يزال جل جلالہ دا دوی پخاطر دن دی میدان جنگٹ غارما یا اللہ تا دا دوی امدادو کا ندئی پسینوں کے قرآن روکتے اس قرآن اللہ قرآن قربانی غواړي دا میں وره ہے دا افغانستان پزمکه شریعت راغله دی خدا خبره د چانه پټه نه ده چې د افغانستان په سرزمین یو لږ زیاده سینه پاتې شي چې پاغې د مسلمان وینه نه راتوي شوی په دې پوهیږئ ها دا قرآن قربانی غواړي دا مې وره کته دا په هوله چې یا الله شریعت راولي او شریعت راولي او شریعت نه چې ترسو دې وته د جګر ویني نی ور کړی ها ترسو دې وته د جګر ویني نی ور کړی دا رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته خبر تکو کېږي دا غار دعا د الله پدر قبول وا لیکن په مکه معظمه کې چې د مدینه منورې د جانان د خلی مبارک ویني قربان شوی نوي شریعت لراغه چې په حرم کې صدیق اکبر وهل خوړوي په حرم کې د مدینه منورې جانان زخمی شلو پلارو کوسو کې د سرور کونین د طائف لارو کوسو کې د مدینه منورې د جانان په بدن د وینو سیلابونو بيدلی پرې مبارکي د وینو نډکې شولې فزرګونو صحابه کرامو د اسلام او د قرآن د پاره قرباني دلو داغه وجه سوا قرآن قرباني غواړي قرآن جی لکشو سره وای هغه شی ممکن نشتا مونږه قرباني شتا په دې اسلام په دې پاکستان کې یا الله هغه شریعت راوړي کم شریعت چې د رسول الله مبارک په دور کې آمین وایي یا الله هغه شریعت راولي کم چې د عمر سے په دور کې آمین وایي عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ قرآن منی ایمان روڑی واسی ایمان روڑا کنا دا کور خلق قربانی ورکا د مدینه منورې جانا پس را روان دے تور ور سره دا چاوته استلسی راغی او د ابو جهل سرسلا کوي پتوی چی ابو جهل تو ما رسول اللہ مبارک پسیلے گی سلو خان لالا پینام کے راکے
خدا راته وویل چې دا رسول الله مبارک نبی دی او که نه دی. زه خو اسم روان یم، خو اسې ما په حقیقت پوهېږه که نه. خیال دی جی. ابو جهل ورته وایي زما د فساد د رب باندې قسم وي چې څنګه د څلورم اسمان ور ظالم دی، د دې نه زیات د مدینې منورې د جانان نبوت ظالم دی. لیکن زما پې سرداري خرابېږي، زه خپله سرداري نشم پرېښودی. وی شه غلام د یو د تمامی امت افسر شاه، کړه په عشق د یو کې عاشقان په ځان لکونه. شه غلام د یو د تمامی امت افسر شاه او کړه په عشق د یو کې عاشقان په ځان لکونه. یو سړی وایي زه سردار جوړېږم، نو دی به د عقاید جهان غلامي قبلوي که نه به قبلوي؟ قبلوي به که نه؟ اله به دی د تمام امت افسر جوړېږي. عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ تر راغستی دا پا اسبان معصور دا قومونا پس را روان دے. لیکن آگاہان چاور طویل چل تبھی وید مدینی منور دا جانا سر مبارک تم حاجت راغلے. زد مدینی منوری جانان شہید کو مو شاوتوی ظلمیہ خاموش کینا تو خدا قیدو جہان پا شہادت پسی گرزی. لیکن پتدت نشتا چی خور او اخید دوارد مدینی منوری پا جانان مسلمانان شویدی. تو خدا کا شہادت پسی جی اور خور و رور پا قید جہان ایمان روڑے دے بارو پہ مسلمانی قبولہ کرے دا ویچے سوے کچھ ورس تپوسو کا. عمر سے دا اسم خواڑو نخور پا طرف روانش آقو مولا پاتش زم اول خور نہ تپوس کوم بیا اوخی نہ تپوس کوم چه دا مس چلو کا چه دا مدینی منورے پا جانان مو ایمان روڑو زم او دوارو کی یوم جندے نہ پریدم. دا ازدنالن آواز دا خور مبارک کی پتور کی وہورے دیشو خباب بن منظر لگیا قرآن ولی سبحان اللہ. دا عمر سے خور مبارک ام ناس تدا اوخ مبارک ام ناس دے خباب بن منظر وتویتا ما انزلنا عليك القرآن لتشقى. قرآن شروع شجیر عمر سے نور پل لرزی دور آگئی یودم تراہبتی کی نو اصطلاح نہ عمر سے پکور کی چھک مستعدے پھٹی گی لو دبدبو جی او خیم ناستے پالن کی یو سو پارے دخور مبارک کی دلاس کی دا قرآن نولی وی خورتا وی داتا سرسدی وی ما سرد اللہ رب جلال جل جلالو کلام دے پدی ٹیم کی دے ورننوتو اخبلو خیر ایسان کرو وی داسی یودم دی پتورن وہما زتانن ټول زخمی زخمی کوم چې زخمونه دي دردیږي او چې کله در باندې ستړی شم نو بیا به دې شهید کوما دنه راننوتلو خارج وکتل خاول مبارک ولرونی علو نخول مبارکی په یو لاس کې قرآن دی په بل لاس ورغې د عمر صاحب لاسونه نیسي وی عمر صاحب ترد سنبال کا خپل پالوانی دی سنبال کا زگو استاد دبدبین نیریگم زموخ استاد دبدبین نیریگی
منگ مدینی پہ جانا ایمان اور دو منگ دوڑا پیزان قربانو خاون مبارک والا پوینو باندی رنگلو اور مبارک پدوار لاسن باندی در اور جامعی نشی عمر صاحب تورا راباغ استلا اور مبارک باندی دری گزار کئی دبدن نہیں بینی روان شوی وتوید مارور دولا داخلا دا بدن بینی دی کزما دا بدن ټول بوټي بوټي شي ټول ټوټي شي او زما دا خاون زر کرت بدی زبان قربان شي خدا میں ورشی د مدینی منوری د جانا نظم مخنوری او خیبی ہو سے گزار شروع عمر سے تو صحیح سشوار سی کتاب سشوار پانے وغلان دے شو خور مبارک و تلاش نشی خبردار روان دے نشی قرآن فیصلہ کر لا یمسہ الا المطہرون تا ایمان نہ دے روڑے تی ما قرآن تلانیز دی کے دے نشی ویدہ تا سلوستو خورو تی وورم عدالوستو بسم اللہ الرحمن الرحیم ما انزلنا عليك القرآن لتشقى دا عمر سے پلٹو جدبانی لرزان لاغے یرعون ولود قرآن جلال پہ غالب دلاس نہیں تر پریوتلا دلاس نہیں ڈال پریوتلو آگے خور مبارک کی تکین استلمات قرآن ہوا خوت بیاوی ما انزلنا عليك القرآن لتشقى عمر سے بتوئی خوری یو کارو کا پیچھے سنگا وہی مومن لچ دا حقیقت کی دا اللہ قرآن نے دا مدینی منوری پہ جانان باندھ نازل شوے ما دلاس نے انیسا او دا مدینی منوری دا جانان در بات میں بوزز پی ایمان روڑما عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ راغے دا زید بن ارقم کر آقا و مولا حضور پر نورا ہر نور ملا نورا شافی یوم النشورا رسول مکرم شفیع معظم نور مجسم وسیل بی کسا مہمان الامکا سید مرسلا شفیع آسیا تاجداری حرم وقاری حرم سرور مدینہ سرور سینہ باعث تخلیق کائنات فخر موجودات محبوب کردگار مقصود کردگار نہ تمام مرغم خوار وقرآن سی والدحال الوستار واللینزل فی تابتا محمد رسول اللہ دنتک دے ایمان تلا غارل کیری خور سر لا خبر ندکڑی التد مدنی منور جانا اللہ سن پور تکڑی وہی غبائے قدی دو عمر کی یو عمر مسلمان کا رسول اللہ مبارک فرمائی وہی دا عمر سے مسلمانی ما دا خدے نغخت دا نہ ماں پا خدے مسلمان کرے دے آگے جی در رسول اللہ مبارک دربار تحویلی گی سوار کانین تاجدار حرم چکل دا اصغر سارے وہ دلو آنکھوں مولا پالن کی کیناستلو
بجلال بان راگے اے صحابہ کرامو عمر سے پخبلی پہلوان ای نازی گی لیکن لندن بیو دا سردار دربار ترا روان دے دا مدینی منوری دا جانان یو اخت مبارک بم ازار نکی اخبل سربت بتلی کی اوسی راگے دا مدینی منوری دا جانان دربار تحجیری عقائد جہان کے دسلویخ تو انبیاء و طاقتو دسلویخ تو انبیاء و جی اللہ اور عائشہ بھی فرمائی کائنات کی دا قوم اولا امر طاقت پہ یو انسان کیونو وہ دا حضور ستر کے دمر دا حیاء نڈکے ہوئے کہ سرور کونین تاجدار حرم بحیثیت چیزی بی بیما خدا قائد و جہان ستر کی دمر دا حیاء نڈکے ہوئے چمات بن نکتل دور دا حضور السلام ستر رکے وے گلنو سرور کونین دربا تاجدار حرم وطو فرمال وروتل رکی عمر سے عبران وطلو آقا مولا تاجدار حرم وطلا سن پور تکڑلو اے عمر آئے سنگر آلے اغوط عرض کئی جی بابا وجی کم پہ دے کم شڑے فقیر دا درد یما کم پہ دے کم شڑے فقیر دا درد یما فقیر خموش یا سید الابرار نبی فقیر خموش یا سید کم پہ دے کم شڑے فقیر دا درد یما کم پہ دے فقیر خموش یا سید الابرار فقیر خموش یا سید تو خودیر گران پاپا کلا استاپ مخصوال قوم تو خودیر گران پاپا کلا استاپ مخصوال قوم استاد روزی منوری لکردگار نبی فقیر خموش یا سید الابرار فقیر خموش یا سید الابرار کم پریدے کمی شرے فقیر دا درد یما کم پریدے کمی فقیر خموش یا سید او د جبرائیل پشان نامدار خادم استاد دریا د جبرائیل پشان نامدار خادم استاد دریا د جبرائیل پشان نامدار خادم استاد در کونو مکان کونو مکاستا پخاطر پیدا سردار نبی فقیر خموش یا سید الابرار فقیر خموش یا سید الابرار کم پریدی کمی شریف فقیر درندی ما فقیر خموش یا سید الابرار فقیر خموش یا چری بہو نکڑم دمر نادانی احمقیا چری بہو نکڑم دمر نادانی احمقیا چپ جنت چپ جنت باندشم خوخستا بھی دیدار نبی فقیر خموش یا سید الابرار فقیر خموش یا سید الابرار اور کم پریدی کمی شریف فقیر دا درد یما کم پریدی کمی شریف فقیر دا درد یما
فقیر خماشر استاد روزین شن قربان یا محمد عربی استاد روزین شن قربان یا محمد عربی کون مکان کونو مکاستا پخاطر پیدا سردار نبی فقیر خما وہی او کمی پریدے کمی شری فقیر دھر دیما فقیر خماش پار بھی نوا محمد امین کا وسوال نخدے دا پار بھی نوا محمد امین کا وسوال چتری نور دا فراق یوسو اشعار نبی فقیر خماش یا سید الابرار نبی فقیر خماش رسول اللہ مبارک راوے پا قدم کی پریوت سبحان اللہ کوئی تیرا میرا راستہ کہ تو لوح قلم تک پہنچا تیرا میرا راستہ کہ تو لوح قلم تک پہنچا میرا معراج کہ میں تیری قدم تک پہنچا کوئی دا مدینی منوری جانا نا ستا معراج پلا مکان کیوں لوح قلم تو رسید لی دا موسیٰ علیہ السلام معراج پا کوئی تور باندھ رہے لیکن دا عمر سے معراج نستا پاستا پا قدمونو کی نصیب شلو کلمہ اولا رسول اللہ مبارک قربان بلال تو ویشی اذان کی سبحان اللہ صاحب دا خدینو مغستے ہوئے پچار باندھی دم دکابی دا حرم آواز پورتا کی گی ناریشوری اللہ اکبر طول مکب وزم اولر زیرا کفار بار زلزل واگئے کوئی دو خبروں شوی یا عمر سے وفات شو اور یا عمر مسلمان شو رسول اللہ مبارک تے مخاوارو چدا تورا مال دا دید پار راکڑا شیو چدا بدا قوم اولا توینوں کے رنکے قربان دنن بعد بدا وستورا استاد دشمنانو پوینوں کے رنکی گی عمر سے افکار لراغلے و پخپل افکار شو عمر سے افکار لراغلے ہاں دام کی خودو دا قوم اولاد ظلف و دام کی گیر شو ہاں استاد ظلف و پنری تار کی بندی دی استاد ظلف و پنری تار کی بندی دی دا تخورو کی پراتی دی بادشاہان دیر ہاں جی ایمان روڑ جی اس دا عمر سے مسلمانیوں کو رچے قرآن ستوئی کور تراغے نکور نبیادا دارت میدان تلاڑ لو یو زنانر آہل لو عمر سے تدرخواست کی وی قربان استاد استرگن حیار آدی چلے ما کوئی کا وی پلارت لما استاد خاندانیو سڑے رالو زما جامو تیلاس روا چلو عمر سے پا جلال بانی رالو دا عمر فاروق پا دور کی تاریخ پا دی خبر گواہ دے چی زناور بم پردی پٹی تناوڑے دل وی آو انسان سوک دے وی قرباستا بچے وی سماز وی دی بچاؤ وی خواہ دو دو کور تراغ حاغ سے مبارکی روٹی تناستو وی بچیا زما بچیا
زد یو خبرستان تپوس کوم خبران نشیت خروٹی تناستی رومبائی نوڑی دی دا خما پپتا باندے پوئی کا یو زنانا راگلی رستا پا باب کی ماں تا شکایت کہی دا رشتیاری شو قربان دا رشتیاری دا سی خلق وی کیو سبال پہ قسم خریوی نمیرے کرے یو انکار دے ہاں اور قرآنم کہی دا ہما دروال قسم کو العیاذ باللہ قسم پا دو قسم دے دروال قسم پا گشتا چارچ قرآن قسم تا دروال قسم دے ایمان اللہ سنو وینزل ایمان بیلو وی یو گناہ را نشیدت وینی گناہ تا غارن کی دما ند پلاس کی لان وڑی دا عمر سے برغی دا گریوان نے انیو کتنا لال دے روح رسولو عمر خود پالوان نے بچے دا گریبان ننی ولے دے دا مدینی کسو کی زال پسرا کھاگی خلق وطن قربان شاداد لے وہی زمانہ پی دا مدینی شہزاد خفکیگی زمانہ پی دا مدینی شہزاد خفکیگی زبدیس کما عمر سے بچے وہی اے بابا جانا دلوی جامی سرین دا بادشاہ دا امیر المومنین زیم خیر دے کور کی مکھے مکھے مکھا کور کی مکھے مکھی مکھا خود کور نمی بہر تھمو باسا وہی نہ بچیا پکھنزے کچھ عام مسلمانان مکو تدوری ملاوی گی ہر تبنند امیر المومنین بچی تدوری ملاوی گی میدان تیرا وسط افلاح را گفتو افلاح اکم سوڑے چی دوری ہوئی دورا مارتے ہوئی دورا مارا قربان قربان کوئی دا سڑے با وحل غواری خدا میں وورا چی پورز دا قیامت بستا گریوانی و دا عمر بلاسوی کچھڑکی دی دام را وسط چی دا عمر بچے دی دے پا مزم مزم ہم سب پوشا وغلوی رب پوشا بچے پا میدان کی اتڑ لو دا دورو تی تڑی سے با پا میدان کی اتڑ لو کلے چیتیا دوری وحلو مخراوارو بابا جانا دا عدالت ندی انکار نکم خود گے شوئی ما دتن دی دلاس حلاکی گم بابا جانا یو جام برال رواست وچی اخت موزم آداتن دا پی ماتشی بچیا دل تڑی رخل کم آنو بغختی دی ما چھالا ندی ورکلی بچے مخفق کے گا خواہ حوضی کو سر بانے بدا مدینی منوری دا جانان سرو بس کی چکل لستیا دوری وحلو مور مبارک غالباً ام کلثوم رضی اللہ تعالی عنہ رالا دا عمر سے بی بی مبارک رالا عمر سے تدرخواست کی چی قربان بس دے بے ہوش پریوت لو دالس دوری وت معاف کا وی اے زما بی بی تپتی بانی مخفقی گا زماف کولے نسم اللہ نے دی معاف کری قرآن کی رب لعبال دسل درو امر کرے زنن خبر بچی تیو درم معاف کولے نسم حتی چراغ مور پخ لغیگ کیونی ولو چیو کم سندری ختم شولی انا للہ و انا الیہ راجعون دمر سے بچ ساور کلا اخیر نہیں دری دمر پغیگ کی اخوڑلا عمر سے براہلو او دمر دغیگ میں بچیرا واغس اے بچیا ڈر پنادن ملوئی کڑے بچیا چد مدینی منوری دا جانا سر دی لحد کی ملاقات شی د
دا محمد الرسول اللہ سرد ملاقات شی او توای قربان زد عمر سے عدالت دلان دی وفا شویما دا مدینی منوری جانا تم سلام نوایا او تواچی قربان دعا وتکو انشاءاللہ رب الجلال ولپد شریعت محمدی استقامت ورکی اگر شریعت خدای دی ملک راولی شوق سر امین وائے بس زما خدا فیصلہ دا چیز قرآن سر بالقانون نہ لگی قرآن قانون سر تب علی بالقانون تغارہ کی دی چھ قرآن کی سوینا اگا کم مسئلہ دا چھ دا غی حل قرآن کی نشتا تاسی مسئلہ شتا چھ دا غی حل با قرآن کی نوی بالقانون خبال امداد غوار چھ تاثر اخبال قانون کی دا غی اسباب و وسائل نوی تاثر قرآن شتا کنا الہ العالمین جل جلالہ دی پہلے ملک دا قانون جاری کی اور نواز شریف چی کم دے دایو کار دیر دا لرطو کرے دے حقیقت دانے حق بند پٹے او کپا دے بانی صحیح عمل شو چی کم سزا دا آر سڑی دا پاریو اگر سزا سبا دا وزیر اعظم دا پارنوی کم سزا چی دا عام ترسری دا پاریو اگر سزا بے سبا دا پارلیمنٹ ہاؤس دا ترسرو دا پارنوی دا خدای پا قانون کی بے خان و غریب نشتا دا خدای پا قانون کی نشتا دے گورے ایسے نا چھتا پا کی بے اشنڈے کے چھ دا پرید دا کاکاز ویرے و دا پرید دا ماماز ویرے نا زیم یا اللہ چھ مونگ چوندیو او پا دی ملک کی آواز وشی چھ باس دنن نبات کا چرائی ختمے عدالت دے پا ہر ذلت کی بقاضی ناسوی دسپینی پگڑے خاون دا امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ دا مسلک دلان دے دا شریعت پابر سڑے بناسی اور پا قرآن با فیصلی کی گی زبر تو خیم گرے دا جماعت کی آستاتی کم وحن شک بدے ملک قرآنی قانون نازل شو شریعت نافذ شو دا میں آستاتی تب دے تمام ملک کے گرزا کستا جامع تچاپور تو قتل کستا عزت تچاپور تو قتل تب اوگو ان سبا دا چرگ مرگ گران دے اور دا انسان مرگ آسان دے داغی وجہ دادا چھے دسلو مقتولانو دسلو انسانانو قاتل مرگ کی اگر چوندے گرزی کہنے کر دیجی اللہ مگو تاسو نیکان کا شوق سر امین ہوئے مدی مکی دی اللہ رب الجلال شرعی نظام نافذ کی الہ العالمین دا حاضرین جمع طول ہو بخا اللہ رب الجلال فرمائے قل اے دما محبوب اعلانو کا حل یستوی الذین یعلمون والذین لا یعلمون چی آیت علم خواندان او بی علم برابر دی کلک دا ملک عالمانو تا حوالہ شو تب بیاد دا ملک حالاتو گوری بہرحال اللہ جل جلالہ کو تاسو نیکان کا گو کہ چلا جل جلالہ دا حاضرین جمع ٹولو بخی ترشی گناہونا اللہ رب الجلال زم کو تاسو ٹول معاف کی آنوان زندگی کی دی خودیم کو تاسو دا گناہونا نو ساتی خدا خیر و برکت میں دا دارین نصیب کی کور پبار محیو پردو ساتی ترشی گناہونا خدا ٹول معاف کی آنوان زندگی کی میں گناہونا نو ساتی یا اللہ چلے چاپ کوروں کی پریشانی دی بیماری دی خفگان نے تکالیف دی کور دی پبار دی مالی دی بدنی دی لسانی دی قولی روحانی جسمانی دی یا اللہ دا قوم اولا پا خاطر جل جلالو تمام مشکلات پا خوشحالو بدل کی چلے چا بچی نے خدا نے کان بچی ولور کی چلے چا بھی خدا نے کان صالحان وطلوئی کی یا اللہ ستا در دلوی دے اولاد چلے دانا انہا اولاد دیر خوگی گرے زکریہ علیہ السلام سپینگیری شیو سلو کال میں عمر اوڑے دلیو وچھ کم دے تبلار دا سوال بے کوچھ ربا مانا اولاد راکا مانا بچے راکا
هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة. خدا خلق بدن دنیا میں وجاد غواړي، خلق بدن دنیا جاه و جلال غواړي، خو خدا د ماستر کی په دنیا کې اولاد خوږی کا اولاد دې نه خوږ سیز دې ګوریا ساتي چې نه عمل بچي دیندار بچي اکه نشي. نو دا د مور او پلار د پاره د آخرت او د دنیا لوی غټي ګوري. الہ العالمین چې د چا بچی نشتا دا قوم اولاد تور زلف مبارک په خاطر د سرور کونین د نرم شوند مبارک په خاطر د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سپین مخ و دوحا په خاطر خدای جل جلاله نه کان نیک فرزندان له خدای ورکی او چې د چا خدای نه کان صالحان و تلوي کی اجسی فشاس تدعو کی چې الہ العالمین د بچو د غم او ساتي خدای کور په بار حیا او پردو ساتي دشتو له خدای پر سره حلال او سره د حیا او سره د عزت ورکی او الہ العالمین چې دی ګوري زدا حقیقت تاسو ته وایم زه د دې خبر نه چته مخ نشم اړولې چې زما کمزوري او زما مجبوري ته زما دوستانو نه دي کتلي، زما کمزورو ته او زما مجبورو ته زما دوستانو نه دي کتلي. که زه په غرم دی غر راغلي دي، که زه په اوبو هم دی اوبو راغلي دي، که زه په دشتو بیابان هم دی دشتو بیابان راغلي دي. یا الله دا ستا د حضور د خاطر راغلي دي. یا الله زما دا دوستان چې د هر ځای نه د لرې نږدې نه راغلي دي د مدینې منورې د جانان په خاطر یا الله جل جلاله د دارین خوشاله او عزتونه ولا ورکې. هر یو قدم خدای په تل د نیکۍ کې واچي. او زمونږ ورور دی مدا محمد صادق سید تاکال د دې دنیا وفات شوی و، ما ته حاضرین نه کړم کور کې څه پریشانې دي رب معفو کی او چاچی وکنه الہ العالمین جل جلاله دی دا غیب خره نصیب کی او داسې د چې دا پریشانی هر چاته ویل په کارم نه دي. بیماری حل به یو ډاکټر ته وي چې هغه د علاج کول شي. عام سړي د خپل بیماری مو وایا نو زه دا وایم چې پریشانی هغه چاته وا چې کم ذات پریشانی حل کول شي. رب العزال زموږ استاد پریشانی حل کی. پای خراب د قرآن په برکت د نبی آخر زمان په برکت لو شو سلامین وای شرمنده مو پدارین او مکړی ربا د خپل فضل او احسان په برکت خوږه برخه د ایمان زموږ روزي کړي د صدیق د خوږ ایمان په برکت عدالت کی فیصلې مو په قرآن کړي د عمر غوندې انسان په برکت د حیا سادر په مونږ باندې خور کی د حیا غرد عثمان په برکت مقابل کی د غیر دینو مو کامیاب کی د علی مرد میدان په برکت د نیکانو خلق مونږ غلامان کی د بغداد غوث الزمان په برکت دا حسین احسان الله عمل حسین کړی د مرشد سے فردوسان په برکت خپ اخلاص او د جذبه د ایمان په جذبه باندې اللهم اجعل آخر کلامنا لا اله الا الله. وکړه بزوی ما تاسو بغلیه بیا بزغله شو تاسو به وکړه وای خو خپل ایمان په جذبه څوک چې د زړه په اخلاص باندې دا کلمه په خوږ आवाज وای رب العزال سلور زره ګناهونه معاف کوي. لا اله الا الله لا اله الا الله إلا
محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وأصحابه وسلم وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين. دا حضرت مولانا احسان اللہ حسین سے دا ہر جمعہ تقریر اور دا ہر محفل میلاد تقریر آنور اسلامی کے اسٹی بتاؤ تا پدی دکان کی ملاوی کی پتہ یاد لڑے فیض میوزک سینٹر بیرون گنج گیٹ پندو روڈ پیخور خار کے. شکریہ. یو طرف پلار شاباز کری کی تلی دلے دے آئے. اللہ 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 اللہ. دمدینی دوطن دمدینی دوطن دل پر یادی کی دما پائل انتظار عمر تیری کی دما دمدینی دوطن دمدینی دوطن دل پر یادی کی دما زم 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 دمدینی دوطن دمدینی دوطن دل پر یادی کی دما پائل انتظار اور دا انتظار پمیرو تلہار والی مدل پاپیا بردہی جلی پاتی حیران مزہ اور سمر کوشش چکاون سمر کوشش چکاون سفر گدی کی زما پائل انتظار اور دمدینی دوطن دمدینی اور دمدینی دوطن دمدینی دوطن دل بیانی اور ڈمدا ڈوبی دملی گلائے عظیم دریا کی ماں باہر وتے نسمان خط گردہ کی ماں بس دے کشتی دا صبر بس دے کشتی دا صبر دلتا ڈوبی گی زما پائل انتظار اور دمدینی دوطن دمدینی اور دمدینی دوطن دمدینی سنگر دل دما دبراجت بگشو اور حسن دیا رشتہ دن ذاکت پگشو اور قسم کیو ذرہم اور قسم رکمر حمد وصال درجہ خودی دی دما انتظار اور دمدینی دمدینی دل بیانی کی دما اور چھ منتحان برا برلا مکل تطلے حضرت ور مدنی جادہر چانک کلے او قسم کیو ذرہم قسم کیو ذرہم کلہیری کی دما پائل انتظار او دمدینی دمدینی
چیز کی پتکری نچا زار سے مگی کلی نار کلائی بابر پیم کرو بیابے پمال آسکی خود چمان لکھرے خدا زمان بھی عزت کی دلا